بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو مینوالو، نن بیا تاسو سره افسوسناک پیغام شیر کوم د افغانستان په زلزله حواله باندې. افغانستان کې چې کومه زلزله وسوه د کې تقریبا 1000 څه بالایه یعنی زرو بالایه خلک شهیدان سو او 1500 بالایه خلک ټپیان او زخمیان سو. مزید هم اطلاع راځي د شهیدانو او د زخمیانو. نو زه انتهایی افسوس کوم په دغه ثانیه باندې لبد مرغه نه یم خبر چې پښتنو سره څه بدبختي ده. کله سیلابونه، کله زلزلې، کله ورباندې مختلفه اقوام جنګونه د افغانستان خاوره خوګر سره چې موږ پیدا سوي یو له بدبختي زه نه ده خلاص، له ظلم او بربریت زه نه وه خلاصه. اوس چې کله لږ امن رالی، کله چې موږ لږ خوشحاله سو، موږ دا وګڼل چې بایي زموږ پښتانه وطن کې امن رالی، پښتانه وطن کې ژوند سو، نو بیا د بده مرغه بیا دغه بدبختي بولې که عذاب بولې الله تعالی له موږ پر څه خبره ناراضه دی، موږ نسو ویلی. ګوره دا زلزلې او سیلابونه دا چې راځي بالکل اسلام دا وایي چې کوم ځای کې ګناه، زنا او مختلفه قسم ګناه دي هغه چې کېږي پر کومه مځکه باندې، نو هلته به دغه عذابونه او دغه سیلابونه راځي. موږ د خدای څخه هم دا دعاګو یو او موږ خدای ته دا زاری کوو، دا فریاد کوو چې یا الله دا زموږ پښتانه ورونه ډېر غم ځپلي دي. KPK مختلفه علاقو کې دونې سیلابونه رالی، دونې خلک شهیدان سو، 400-500 کسان شهیدان سو. هغه غم سوړ نه دی، هغه غم موږ هیر نه دی، یا بل غم پر موږ رالی. نو پکار دی چې موږ اصلاح وکړو خپل قوم. موږ قوم کې چې کوم بدبختیانې دي یا موږ سره چې کوم ناروا او ناجایزه کیږي، دا زموږ بې اتفاقي، دا زموږ غټه بېبختي ده. ګوره د اسلامي یوه واقع ده چې کوم یو قوم و هغه ته الله پاک وویل چې تاسو باندې زه ډبرو عذاب راوړم. مختلف عذابونه یې ته وښول چې دغه عذابونو کې یو عذاب خوښ کړي. په هغه عذابونو کې یو بې اتفاقي هم وه. نو هغه قوم چې راغونډ سو یو ځای سو مشترکه، هغو یوه فیصله وکړه چې هغو کې سیلاب، زلزله، یعنی د دنیا چې کوم آفتونه دي یا کوم مصیبتونه دي، کوم عذابونه دي، الله پاک اگر د عذابو ډسکس وسو د دوی په مابین کې چې کوم عذاب خوښو، الله پاک وایي چې تاسو په اگر د عذابو کې یو عذاب خوښ کړئ. نو اگر د چې یو ځای سو هغو چې مشترکه صلاح او مشوره وکړه، هغو دا ویل چې موږ دا نور د الله پاک هر عذاب منو، مګر دا بې اتفاقي دا هم پکښې وه، دا هم یو عذاب و. نو هغو الله ته سوال وکړي چې دا نور عذابونه موږ بالکل خوښ دي، مګر دا بې اتفاقي موږ کې مه راوړئ. سله دا نور عذاب چې راسي، سیلاب چې راسي، یا بل داسې آفت یا بل داسې شی چې راسي، هغه قوم برباد کړي، قوم ختم کړي، نست و نابود کړي، بل قوم ځینې جوړ سي، هغه بیا ښه ژوند کوي. نو بې اتفاقي یو داسې عذاب دی، بې اتفاقي یو داسې عذاب دی چې قوم نه مرېږي او نه رغېږي. نو نن هغه عذاب پر موږ باندې مسلط دی. پښتنو کې تر ګردو غټه بېبختي. ګوره دا سیلاب 200 کسان ووژني یا 1000 کسان ووژني، زلزله 1000 کسان ووژني یا 11 کسان یا 2000 کسان ووژني. برته یو نوی جنریشن جوړیږي، یو نوی آبادی جوړیږي، بیا هغه عذاب ځینې ختم سي. مګر دا بې اتفاقي دا یو داسې عذاب دی چې دا تر قیامته پورې نه ختمیږي. نو راسئ ګرده پښتنو ته زه دا وایم چې راسئ یو ځای سئ، چې هر ځای یاست دنیا کې، چې هر ګوټ کې، هر کونې کې چې تاسو اوسېږئ، راسئ یو بل سره مینه وکړو، یو بل سره مرسته وکړو. اوس دا زلزله راله، پکار دی چې دا ګرد قوم یو ځای سي، دا ګردې پارټیانې یو ځای سي، بلا تعصب، بلا رنګ و نسل، چې تور دی، سپین دی، خټک دی، افریدی دی، ترین دی یا کاکړ دی یا مختلفه چې کومه قومونه، دا بلا تفریق دا قومونه شاته پرېږدو. باید چې موږ خپل پښتانه سپورټ کړو، پښتنو سره مینه وکړو. اوس چې کوم خلک په دغه عذاب کې اخته دي یا پر دوی باندې دا سیلاب راغلی دی یا پر افغانستان کې دا کونړ کې چې کوم زلزله سوي ده، باید چې پوره دنیا کې هر ځای چې پښتون دی
هغه له دوی سره صله رحمي وکړي، دوی سره مرسته او امداد وکړي که هر طرح مرسته کیږي. ګوره دا زه چې نن ویډیو جوړوم د دوی په حق کې، د پښتنو په حق کې، دا هم زما یو مرسته ده. له پښتنو سره یو اظهار دی د محبت. پکار دی چې هر سوشل ورکر او هر یوټیوبر هغه ته پکار دی چې هغه مرسته وکړي. که لندن کې دی که پیسو وسو سره نه کیږي، یو ویډیو دی جوړه کړي، دوی په همدردي کې ورسره د غم کې ورسره شریک سي، دا هم همدردي ده.